د اسلامي امارات او چین اړیکې دواړه هیوادونه له یو بل سره سفارتي اړیکې همدا محل لري. چین لمړنۍ هیواد دی چې اسلامي امارات پر واکمنۍ کې د کابل لپاره خپل سفیر رسمان وټاکه، او د چین سفیر هم د اسلامي امارات ریاست الوزراء ته خپل باورلیک وړاندې کړ. په بدل کې د افغانستان اسلامي امارات هم د چین لپاره سرپرست سفیر ټاکلی. بل لور ګڼې پروژې هم د دواړو هیوادونو ترمنځ شته. خو چین ولې تر اوسه پورې اسلامي امارات په رسمیت نه دی پیژندلی؟ آیا د نړۍ له ویرې که نه غواړي زړه ښه نښه کوي؟ دا او ګڼ نور مسایل د نن شپې په تودو خبرو کې. سلامونه، ستړي ماشئ، تاسو تودې خبرې ګورئ. زه فریدالله محمد یم. د همدې موضوع د څېړلو لپاره راسره درانه میلمانه دي د سیاسي چارو کارپو حمدالله سمیم صاحب، همداشان د سیاسي چارو کارپو ګل محمدین محمدي صاحب، او همداشان د حق و عدالت ګوند مشر موین ګل سمکنی صاحب. درنو میلمنو، ستړي ماسئ. سمکنی صاحب، پیل له تاسو څخه کوو. اول کرا شو دې ته چې د چینو امارات اړیکې ته تاسو څه نوم ورکوئ؟ دا دواړه اړخیزې اړیکې یا دا روابط یا څه؟ مننه د لوی بخونکي مهربان الله په نامه تاسو ته، قدرمنو میلمنو ته، همداسې لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. دا چې چین بعد له دې نه چې موزیدون به حکومت ټینګوي، بیا وروسته کې بیا خپلې پالیسۍ بدلوي، دوی په سیمه کې په یوه غښتلي مملکت باندې بدلیږي. بل خصوصا په دې شلو کالو کې چې امریکي او دغو متحدینو په افغانستان کې حضور درلودو، چین د دغو فرصت نه ډیره ښه ګټه پورته کړه. نو د چین هیواد پالیسي یوازې اقتصادي ده او نیمه سیاسي ده. یعنی فوکس یې پر اقتصاد باندې بو ډیر په اقتصاد باندې دی. نو دوی په دې باندې ډیر ښه پوهیږي چې دا جغرافیا داسې حکم کوي چې کچیر دوی د افغانستان د هر حکومت سره نږدې اړیکې ولري، نو دوی به د اقتصاد په برخه کې ورڅخه خیرازه وي. بل د چین حکومت سټرکچر هم داسې دی چې هغلته یو ګوندیز دی، یوازې کمونیست ګوند واکمن دی. نو دوی په دې کې بیا د ملټیپل یعنی د زیاتو ګوندي سیستمونو سره دوی هم عیار نه دی، غواړي چې داسې حکومتونه ولري چې هغه یو لاس حکومتونه وي، لکه د اوس وخت کې چې په افغانستان کې کوم حکومت قائم دی. نو چین هیواد هم د امریکې په د متحدو ایالاتو په مقابل کې د ورځې نه بلې ته غښتلی کیږي. نو دغه امریکایان دا محسوسوي، او چین هم په ډیر سړه سینه غواړي چې په منځنۍ آسیا کې، په افغانستان کې، د ایران سره یوازې د هند سره نه، هغه سره پخوانۍ ستونزې لري. دوی غواړي چې خپلو اړیکو ته پراختیا ورکړي. چین صحیح. نو دوی یوه ډیره لویه پروژه لري چې هغه ته د یوه کمربند او د یوې لارې پروژه لري چې هغه افغانستان د څلور لارې په شکل کې راوستلی دی، او دا افغانستان کې که چیرته امن وي نو دوی به خپله دا پروژه عملي کړي. که امن نه وي، لکه د سپیک د پروژې دپاره چې ستونزې راپیدا شوي، ممکن همداسې نوره ستونزې هم ورته پیدا شي. بل یعنی چین فکر کوي چې د امریکا تر اثر لاندې دی په دې برخه کې، تر روابطو د افغانستان سره که نه خپلواکي لري. نو د چین موقف چې اوس په نړۍ کې په دویمه درجه کې دی، امریکا لا تر اوسه پورې په لومړۍ درجه کې دی، په هر لحاظ، که په سیاسي او په نظامي په اقتصادي لحاظ یې وښیو. نو دلته چین هم کوشش په دې کوي چې د ځان دپاره اول یو سیاسي تشکل رامنځته کړو چې په نام د شانهای تړون دی، چې دا د تیر د ورشاو د تړون ځای نیولی دی. او د جی 7 په مقابل کې د بریکس هیوادونو اتحاد رامنځته کړی دی، چې دا په دې سره چین اوس داسې فعالیت کوي چې دوی بلخصوصا په آسیا او اروپا او افریقا کې دوی د خپل هجمونی تاثیرات ولري. نو د امریکې سره اوس دوی په مقابله کې دي. خو جی ډی پی ته که موږ فکر وکړو، د امریکې جی ډی پی د چین نه د پاسه ده. نو چین هم کوشش کوي چې دوی په بالمتقابل حالات کې دوی قرار ونه نیسي د امریکې سره یا د هغو متحدینو سره. نو دوی ډیر کوشش کړی دی چې نورو هیوادونو په شا کې دوی مرسته وکړي، لکه ښه مثال چې روسیه ده.
هو امریکا هم یعنی چین د د روسیه سره هم ژغری په دې مسله کې د سل په سلو کې سره هم غږی دی. یوازې نظامی عملیاتو کې برخه نه وسره اخلي، خو په اقتصادي په سیاسي مسایلو کې ورسره هم غږی دی. حتی وروستۍ پیښه که د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پریکړه لیک تصویب وګورو، چین او روسیه یو ډول رایه وکاروله. همدا یو علت دی چې دوی اوس خو په نړۍ کې څلور هیوادونه عملا په جنگ دي. یوې خواته انګلستان و امریکا دی، بلې خواته چین و روسیه دی. نو د دغو دوو ترمنځ د ټکر دی په نړۍ کې، د نړۍ د کنترول البته په سر باندې. نو دې ته په کتو سره د روسیې او د چین دریز باید یو وي، تر څو چې وکولی شي د غرب په مقابل کې دوی یوه ګډه واحده کومندمننه. ډاکټر صاحب، همدغه مسله ستاسو په رنګ باندې د چین او اسلامي امارت اړیکې یا وروستي بدلونونه یا وروستي پرمختګونه څه بیانوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله على كل حال سوى الحال اهل النار. تاسو ته قدر منو ملمنو ته لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه لکه هیله وړاندې کوم. وعلیکم السلام. دا چې په دې اوس وخت کې د اسلامي امارات او د چین لخوا کوم ډیپلوماتیک پرمختګونه شوي دي د یو بل هیواد په وړاندې، یعنی چین د افغانستان د اسلامي امارات سفیر رسمن منلی دی، او همدا قسم ته افغانستان د چین د سفارت باورلیک منلی دی. دا په دې معنی دی چې چین غواړي په افغانستان کې د ټولو نه لومړی هم افغانستان حکومت او خلکو ته دا وښیي چې د ټولو نه لومړنی هیواد موږ وو چې تاسو موکه په ملل متحد په سطحه باندې په رسمیاتو پیژندلی نه وی، خو همدغه ډیپلوماتیکې اړیکې رسما د یو بل سره دا په دې معنا دي چې چین د افغانستان حکومت پیژندلی دی او د افغانستان د حکومت ټوله پالیسی دوی منلې ده. البته دلته چین غواړي چې افغانستان د معدنو یو ذخیره ده، او چین په اوس په وخت کې په اقتصادي لحاظ باندې په نړۍ باندې ډیر برلاسی دی. نو همدا وجه ده چې د چین دپاره هم د نزدیکیت د واجې چې د افغانستان سره نږدې دی، او هم دلته دغه کوم ذخایر چې دی چین غواړي چې که چېرته په افغانستان په آینده کې د ملل متحد یا د دنیاوالو لخوا په رسمیت پیژندل کېږي، نو د موږ رسمیتو ته به دومره ضرورت نه وي، مخکې به د موږ هم هغه د دوی سره ډیپلوماتیکې سیاسي، یعنی دوی دا وړاندوینه کړې دوی خامخا، ځکه دوی دلته داسې چین او روسیا هر کله چې په نظامي لحاظ باندې امریکا او د هغوی متحدین په افغانستان کې مات شوه، ځکه دوی چې هر څومره سرمایه ګذاري د افغانستان په تیر حکومت باندې وکړله، هغلته یوه واحده قومانده یو واحد دریز نه و. د هغوی حکومت په وخت کې هغه پروژې چې هغه لوړې اقتصادي پروژې وې لکه کاسای هزار پروژه وه او ټپي پروژه وه، همدا قسم ته د کوشتپیر کانال و، د هغو د تطبیق نه دوی نه شوی کولی، عاجز. دا په دې معنی چې که چېرته به مثال د ټپي پروژه د کوم مسیر نه تېرېدله، هلته به د قدرت جزایر موجود و، هر یو به وی چې په دغه ځای کې زه د مرکزي حکومت کومانده او امیر بیخي منم نه، دلته د ما سره باید یو څوک خبرې وکړي. همدا قسم ته که چېرته د قوشتېپې کانال باندې به مرکزي حکومت اجراعات کول، هلته به چې کوم زورواکي ول، هغوی به وویل چې په دې ساحه کې خو موږ اصلا مقتدر خلک یو. یغه خوا بعد د بعض د قدرت جزایر بچو د مختلفو هیوادونو د اثر لاندې به وه، هغوی به د کوم هیواد په نفع به چې کار و هغو ته به دوی ژمن وه، او په کومه د پروژو په تطبیق به چې د کوم هیواد نقص و، نو هغه به د هغوی د بدار د لارې د هغې مخالفت کېده. نو د همدغو ډېرې سرمایې د مصرف کېدو د وجې، همدا قسم ته د زیات نظامي شکش د وجې امریکا دې ته مجبوره شوه، تر څو په افغانستان کې د طالبانو حکومت سره رسمي اړیکې ولري او هغوی سره خبرې وکړي، تر څو د دوحې تړون رامنځته شو. ځکه دوی بالاخره دې نتیجې ته ورسېدل چې دغه خلکو باندې که موږ هر څومره سرمایه ګذاري وکړو، دا خلک د موږ کېدی نه شي، ځکه فکر د دوی سره فرق لرل، که امریکا به څومره فکري تفاوت هم فکري تفاوت و، هم دغه خلکو مخکې د بل چا سره خبرې کړې وې، یعنی داسې وه چې بل چا تغذیه کړې وه، د نورو د استخباراتو په لومو کې وه. هر کله به که امریکا ډېره سرمایه ګذاري په دوی باندې هم وکړه، دوی به بیا هغه کوم وخت به چې راغی چین او روسیې ته به یې لاسونه ور اوږدول، د هغو د ګټو نه به نه تېرېده،
امریکا د ګټو خلاف به کو کور نو بل اخر امریکا د ته مجبور شو چې دلته داسې یو نظام رامنځته کی چې هغه نظام واحد نظامي واحد کمانډوي او د دوی مسارب هم کور جابت تر بیا د اقتصادي لحاظ باندې دوی مختول نه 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 کور به صمیم صاحب تاسو پرنګ باندې د چینو افغانستان اسلامي امارات اړیکې سره بیانوي دا پر کوم خوارواني دي بسم الله الرحمن الرحیم محمد صاحب تاسو ته قدرمن او معزز او ملمنو ته لیدونکو اړویدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو و علیکم السلام دا سی اړیکې د هر ملک ضرورت سی مثبتې جوړې کی نو په دې بنا باندې اسلامي امارت هم حق لري سی هغه له دنیا سره شی اړیکې ولري چین کله افغانستان سره اړیکې شیکوي یا بل ملک هغه ټول د خپل منافعو په نظر کې نیولو سره مختزي داسې په اوس وخت کې چین له افغانستان سره اړیکې تر نورو هیوادو ډیر شي کړې دي نو د هغه یو لامل زما په نظر باندې دا د چین هغه غواړي سی په اقتصادي برخه کې مخته ولاړ سي صحیح او په دې باره کې د دې کوشش هم ده لدغه وجه په افغانستان کې دلته په مخکې وختو کې لکه قدرمن ملمسی اشاره ورته وکړه هغه د امنیت مسله ډیره مشکله وه چې دلته دوی نسوی کولی سي کار وکړي او په اوس وخت کې افغانستان هغه کاملا امن ده نو دوی که دلته خپله سرمایه ګذاري کوي د اقتصاد په برخه کې کله امارت سره پروژو ته رسیږي نو هغه ته دوی زړه ښه کولی سي چې دا کار وکړي نو زما په نظر باندې چین په دغه لحاظ باندې غواړي چې له امارت سره مخته ولاړ شي سیاسي بوته کراسو سیاسي بوته هم اوس کومه د ته فکر وکړو چې روسیا یا چین هغه په اوس وخت کې یا له وخته د امریکا په خلاف باندې کوشش کوي چې خپل ځان ځواکمن کړي خو داسې له امارت سره دوی کم تعلق ساتي یا کمې اړیکې ورسره ساتي نو هغه خودی خپلو منافعو ته ګوري خو له دې خوا امارت حق لري چې هغه د یو مستقل هیواد په شکل باندې له هر چا سره مثبتې اړیکې ولري خاص کر له لویو هیوادو سره چې د افغانستان د اقتصاد په برخه کې باید مخته ولاړ سي دغه له چین سره د امارت اړیکې دا په دغه اړخ اقتصادي پرمختیا په برخه کې خاص کر په دغه برخه کې امارت هم زیاته توجه لري او چین هم دې ته زیاته لیوالتیا ښیي نو په دغه برخه کې امارت ځکه له چین سره اړیکې زما په نظر باندې نږدې کړي دي او دا بل اړخ سی هغه سیاسي اړخ ته یا نظامي اړخ ته یا دغه دوو بلاکو پولیس کې راتګ ده نو زما په نظر باندې امارت اسلامي تر اوسه په دې دوه کاله زیات وخت سیسوی ده په افغانستان کې هغه د ټولو نړۍ د هیوادو تر مابین هغه ساتلې ده یعنې د خپل سیاست داسې کړی د سیاغه د چا په خلاف باندې نه ده بلکې هم دلته یو سوال پیدا کیږي فکر کوي چې افغانستان اسلامي امارات د زبرځاکونو پر وړاندې خپل سیاسي توازن ساتلی دی نو که اوس موږ نظر ورته وکړو دغه توازن خو تر اوسه پرې ساتل سوی ده ولې که چیرې امارت اسلامي وغواړي سیاغه توازن نه وساتي نو په دغه وخت کې امریکا هم لیوالتیا ښیي سي امارت ته ځان نږدې کړي او دارنګه روس او چین هم ښیي سي امارت ته ځان نږدې کړي په نظامي لحاظ باندې لیکن امارت اسلامي هغه تر اوسه پورې هغه سیاست سي مخکې تیر سوی د افغانستان کې سي هغه په یو خوا پسې تړل سوی وو چونکه هغه د افغانستان استقلالیت ختم کړی وو د افغانستان د اولس ملي ارزښتونه ملي منافع په خطر کې اچولې وي دا هیواد یو د یو بل هیواد حصہ ګرځولې و نو له دغه وجه امارت زما په فکر باندې نه غواړي سي سیاستي هغه غیر متوازن کور اوبات سم کنه حساب ام دې استاسو د خبرو یو بیر خطر اعظم د دې خبرو پر اساس باندې استاسو پران ویلی بیا چین کله چې اقتصادي کلتیا دلته لري پروژه لري یا اوږدمهاله پروګرام لري ولی امارت په رسمیت نه پیژني داس د چې چین هیواد ډیر اوږد پیکر لري همداسې نړۍ د افغانستان تله تر اوسه پورې په هغه سترګه نه ګوري لکه کوم چې لازم وي او کنه دغه شرایط خو موږ پوره کړي دي چې د خاوره ټوله خاوره په اختیار کې ده مرکز یې په پلاس کې ده او قوانین خپل کې عملي کوي دا د رسمیت پیژندلو لپاره یو اصل دی بل اوس مسله دا ده چې کله په دوحا کې تلس میاشتو مذاکراتو وخت ونیو
چې په طرز کې یو سند لاسلیک شو چې په هغه کې مهم دوه عنصر ویوی دي او چې باید بهرانیان په فزیکی ډول سره افغانستان پریږدي چې دا وشو. دویمې د بین الافغاني خبرې اترې وې چې په هغه په ترکیه کې ورته د لاس ورځو دپاره یو کانفرانس برنظرکېنیوله، لا تر اوسه پورې هغه نه ده تکمیل. نو دې ته په کتو سره چین دا کار یعنې فکر کوئ د نړۍ سره په دې برخه کې چین هم همغږی ده؟ همغږی ده، ځکه چې مخکې کله چې پروسه کال سږ کال و په دوها کې د ګوتریش تر قیادت لاندې ونډه دایره شوه، په هغه کې د ټولو اتفاق نظر و، هغه مغه څه غوښتنې چې ټولو په متحد المال ډول سره لرلې. بیا اوس کې چې کله د امنیت شورا کې چې کوم بحث کېږي په هغه کې دوی مستنکفه رایه کاروي روسیا او چین، یو علت یې دا ښیي چې دوی ځونه ډېر دغې خواته تمایل د امارات طرف ته. بلې، دلته د دوی د امارات څه فکر نه کوم چې په نظر کې نیولی، دوی په کل کې دغه جغرافیه په نظر کې نیولې ده، ځکه چې چین غواړي چې داسې یو اډانه رامنځته کړي چې په لومړي سر کې آسیا سره متحده کړي، بیا افریقا ورسره یو ځای کړي، بیا اروپا ورسره یو ځای کړي. دغه درې لویې وچې چین غواړي چې په دغه ساحه کې دوی خپل ډېر هغه اقتصادي او سیاسي پراختیا ولري. نو د تر اوسه پورې خو نړۍ خپل دریز باندې ولاړه ده، هغې نه دوی نه ګرځي، ګرچې کله چې امریکایان وتل د غربي سفارتونو عقبنشیني وکړه دوهې ته دغه شرقي لا پاتې دي دلته په افغانستان کې، په همغه خپل ډیپلوماتیک هجوم باندې پاتې دي. حتی تازه ځینو د سفارتونو د پرانیستلو لکه قزاقستان اعلان کړی، همداسې قزاقستان هم وایي چې موږ د اسلامي امارات د تور لیست نه د دوی محکمې ایستلی او ایستلی دی. همداسې اذربایجان وایي چې موږ به په د نوي کال کې به خپلو اړیکو ته پراختیا ورکو. دا هر هغه څه دي چې بالاخره د شانهای او د بریکس د هیوادونو دا ټولنه غواړي چې افغانستان په شکلو د اشکالو سره تر خپل تاثیر لاندې راولي، چې تر څو دلته د امریکې او د انګلستان اړیکې کمزوري کړي. خو دانې چین هم ښه پوهېږي، دانې روسیه هم ښه پوهېږي، موږ افغانان په دا ښه پوهېږو چې د انګلستان اړیکې په سیمه کې ډېرې غښتلې دي نسبت و چین ته، ځکه چې انګلیسانو دلته کم وخت نه دی تیر کړی. دا اوس هم چې څه پروژې کېږي، که چیرې د انګلیسانو د امریکایانو خوښه نه وي، زه فکر نه کوم چې کور جامات. مننه ډاکټر صاحب. د چین او افغانستان دوه اړخیزې اړیکې ستاسو په رنګ باندې دغه تعامل امریکا غوسه کوي؟ پامیانه توګه که وپوښتم. دا خو بیخي بالکل، ځکه که چیرته یو عام ډول ووایو د موږ پښتني دود په لحاظ باندې ووایو، که د یو چا د چا سره بدي وي یا مثال د هغې سره مشکلات وي یا جوړه روغه وي، په هغې کې دریم کس لاسوهنه کوي، خامخا دغه هغې نفر ته سخته تمامیږي. دا داسې ده لکه یو قسم تغمزي ده، دا خو د امریکا ته هیڅکله د منلو نه ده. د همدې وجې چین اقدام نشي کولای داسې خفیانه ډول باندې د سفارتونو اړیکې نور کارونه دا کوي، خو دا د امریکې نه همدا ویره لري، ځکه د امریکې او د دوی متحدینو نه چې دلته امریکې د افغانستان په هکله ډېره نظامي قرباني ورکړې ده، اقتصادي قرباني ورکړې ده. په نړیواله سطحه دلته امریکا بدنام شو چې تاسو چې سره د دومره قوتونو د ناټو په شمول باندې په افغانستان کې فزیکي او سیاسي او اقتصادي شتون لره، د داسې یوې ډلې نه چې تاسو به هیڅ دا فکر نه کول چې دا بیخي نشته او دا په غارونو کې دي او دا د موږ د هیڅ د مقاومت هغه نه دي. موږ دلته چې راغلي یو د نورو هیوادونو دپاره راغلي یو چې نور هیوادونو دپاره دوی مشکلات جوړ کړي، د ایران دپاره، د روسیې دپاره، د چین دپاره. دوی خو هیڅ دا فکر که د امریکا نه وه چې طالبان به دومره ځواکمن کېږي، او دا هیڅ فکر نه و، خوب کې دا خیال کې نه و چې د دوی د طالبانو د وجې به دوی شکست خوري او طالبان به بالاخره امریکا دې ته مجبوروي چې د دوی سره یو سیاسي تړون ته کښېني. اوس هم چې چین نه غواړي یا روسیا نه غواړي چې په ډاګه باندې یا د مثال د اسلامي هیوادونه، دوی کې خو یو غیرت دی، هغه د اسلام د وجه په کار و چې دلته یو اسلامي ډله قدرت ته رسېدلې ده، باید
باید د مسلمانۍ د اصول مطابق باید دوی دا اعلان کړی وای چې نور که هر قسم ته وي دا خلک خو چې امریکا ویل چې ترورستان دی او دا په تور لیست کې دی هغه څه نه شول کوی ولې امریکا د ټولو نه بغیر د اسلامي هیوادونو د اجازې نه د دوی سره خبرې شروع کړې او امریکا هغه ده چې نور خلک خبرېده دوی ووتل خو دلته ټول خلک د امریکا د هیوادونه د امریکا د ویره دا کار نشي کولی امریکا دغه هیوادونه د ځان مستعمره ګرځولي یا په سیاسي تړونونو کې راګیر کړي دي یا په اقتصادي لحاظ باندې یا د پور په لحاظ باندې یعنی هر څه چې امریکا غواړي اوسې په دوی پلی کوي په دې کې هیڅ شک نشته ګوره که چېرته حتی اسلامي په اووه پنځوس هیوادونه دا ټول دا ګوره که هسې په نامه باندې ځانونو ته قهرمانان وایي زه خو دا وایم چې دا بیخي که چېرته دوی رښتیا مستقل وای رښتیا قهرمانان وای د اسلامي هیوادونو مسؤولین سرداران ځان برلی باید دای ویلی وای اوس خو امریکا هغه څه چې د طالبانو په هکله به مخکې ویلی هغه خبره خو نشته اوس دلته د ګټو خبره ده د سیاست خبره ده سیاست ډیل دی اوس امریکا غواړي چې د طالبانو نه ځان ته ډیره استفاده وکړي همدا قسم ته چین غواړي چې په اقتصادي لحاظ باندې دلته ډیره پانګونه وکړي روسیا غواړي چې نه دلته باید ما حضور هم وي ځکه په افغانستان کې خو یو وخت ما قرباني ورکړي غیر مستقیم په اشارو کې امریکا ته وایي چې کته ماته شوي خو دلته خو د افغانانو د لاس یو گزار ما هم خوړلی نو دلته دوی نه غواړي چې د نورو دنیاوالو نظر ځان ته راواړي ګوره که د افغانستان په هکله په ملل متحد کې کله باش رایه اچونه شي امریکا روسیه دواړه سپینې رایې وکاروي دا په دې معنا ده چې د افغانستان دښمني دوی ځان ته یو نه غواړي یو بل کوي دي کنټرول لاندې نیسي خو نه امریکا غواړي چې مستقیما د امارات په وړاندې ودرېږي او نه روسیه غواړي خو که چېرته امریکا هر کله ووایي چې زه اسلامي امارات په رسمیت پیژنم وار به نه وي داسې به وي چې هر هیواد به په یوه ورځ کې به ټول هیوادونه اعلان وکړي چې موږ اسلامي امارات په رسمیت یعنې ستاسو پران حتی چین هم امریکا ته منتظر دی چې امارات په رسمیت په دې کې هیڅ شک نشته ځکه چین که په اقتصادي لحاظ باندې مخته دی هلته دوی پوهیږي چې امریکا موږ ته په تایوان کې په نورو ځایو کې مشکلات جوړوي لکه کوم قسم ته چې روسیا ته جوړ کړه نو همداسې چین هم د خپلو مشکلاتو نه لري کور اوات سمیم صاحب د اسلامي امارات او بیجنګ ترمنځ اړیکه دا چا په ګټه دي زه وایم سي مثبت اړیکه کچېری چین او افغانستان سره لري دا د دواړو په ګټه باندې دي په هغه برخه کې سي هغه په اقتصادي برخه کې نو دا د چین په ګټه هم دي او د افغانستان په ګټه هم دي دلته راځو دغه سوال ته چې اوس لکه څنګه چې په اقتصادي برخه کې افغانستان اسلامي امارت هغه چین ته د اعتماد فضا برابره کړې ده چې هغه زړه ښه کې چې دلته سرمایه ګذاري پانګونه وکړي زه وایم چې دارنګه اوس په سیاسي لحاظ سره ولې چین نه غواړي چې هغه امارت اسلامي په رسمیت باندې بلې هغه سوال و چې ما وپوښته مخکې بلې نو زما په نظر باندې د امارت اسلامي په وړاندې باندې دا نړۍ په دوه برخې باندې ویشل شوې ده د نړۍ یوه حصه هغه وه چې هغه له اسلامي امارت سره مبارزه کړې وه شل کاله جنګ یې کړی و ناټو او یوه برخه یې نور هیوادونه دي شرقي هیوادونه دي هغه هیوادونه چې هغه له امارت اسلامي سره مبارزه کړې ده هغه دښمني لري تر اوسه هم هغه دلته ماتې خوړلې ده هغه دلته شرمېدلې دي هغه له دغه هیواده په داسې حال کې وتلې دي چې د شرم یې ټولې دنیا ته ښکاره سوی ده هغه دلته د امارت اسلامي وجود په دې افغانستان کې نه منئ نو هغه سی وتلې دي هغه د حضور په نتیجه کې وتلې دي او ماتې خوړلې ده نو هغه به زه هم داسې زړه نه کېښه چې امارت اسلامي سره روابط دونیسم کې سي یو مخ نورمال حالات ته نو دا نورې ولې نه کوي پاته سو د نورو هیوادو مسله نور هیوادونه لکه څنګه سي له اسلامي امارت سره خپلې ګټې ویني سي دلته اړیکې مثبتې کې دارنګ هغه طرف ته د عضویت ملګرو ملتو لري د ملګرو ملتو تر اوسه پورې هغه عضویت یو هیواد هم نه غواړي سي له لاسه یې ورکړي او ملګري ملتونه سي اوس کم عمل کوي تر اوسه پورې هغه راسن د امریکا تر فشار لاندې عمل کوي نو که چیرې دغه هیوادونه امارت اسلامي ته داسې تیز را مخته سي نو زما په فکر باندې بیا به دوی کیدای سي له هغه ګټو په خطر کې ویني سي هغه به م له لاسه ورسي ورکړي خو لیکن دغه هیوادونه دوني وخت امریکا ته هم نه ورکوي سي دوه کاله زیات وخت وسو سي د امارت اسلامي په وړاندې دوی پالیسي واضح نه کړه تر اوسه پورې اوس چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا کې یو پرېکړه لیک تصویب کړه او د افغانستان لپاره یې هغه د لارې نقشه تقریبا ټاکلې ده
د افغانستان لپاره د لارې نقشه هغه کدی ټاکی په هغه صورت کې چې هغه د افغانستان ګټې بیا په خطر کې وي، افغانستان یو بیا دغه سی خپل مستعمره جوړوي لکه مخکې سی جوړه سوی و، نو دغه سی کار خو د افغانستان په ګټه باندې نه ده او نه د نورو هیوادو په ګټه باندې ده. نو له دغه وجې ملګری ملتونه هغه به کېدی سي په آینده کې له افغانستان سره دغه مخکې برخورد سي دا کړی د سیا تحریم ده یا فشار ده یا بله مسله ده یا چوکۍ غصب کول دي تر دغو به زه هم سو کسو کراتېږي. مسایل د افغانستان چوکۍ نه ده امارت ته سپارل سوې، تحریمونه هم شته، پیسې کنګل دي. خو دا هغه مسایل دي چې موږ په بار بار ویلي دي چې دا ظلم ده، دا د دوی د دښمنۍ ښکارندوی ده چې دوی له افغانستان سره اوس دښمني کوي، بلکې له افغانستان اسلامي امارت سره نه، دوی له بشریت سره دښمني کوي. دغه د افغانستان په ساحه کې چې کم بشر پروت دی دغه حقوق دوی غصب کوي، د دغه حقوق دوی پایماله کوي. ټولې دنیا باندې موږ غږ کوو چې دغه ټاپه چې په افغانستان کې نن اقتصادي یا سیاسي ظلم روان ده له افغانستان سره، دا ملګری ملتونه دا ټاپه وروي امریکا ته چې دا ظلم یې شروع کړی ده. نو موږ وایي دا ظلم ده، باید دا ظلم نور پای ته ورسیږي، افغانانو ته باید خپل حق ورکړل سي. کور جواد مننه. درنو لیدونکو اوس هم لنډه ده مالر. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست او د خبرې خپرونه دوام لري. سمکنه حساب د میلمنو بست واورېده. امریکا یو ډول له دې تعامل څخه ویریږي، یعنې د امارات او چین. ولې ګوره، دا د جو بایډن په یوه رسمي بیان کې دا خبره وکړه چې هر هغه څوک که چیرې اسلامي امارات په رسمیت وپیژني موږ به په هغو باندې بندیزونه ولګو. بلې، دا خپله د دې معنا لري چې امریکایان حتی الواس نه غواړي چې افغانستان د لاسه ورکړي. ترامپ دا خبره غم کړې وه په خپل وخت کې چې دغه غواړه ډوډۍ د افغانستان د ذخایرو نه ویلي وو چې زه نه غواړم چې د چین لستونی تیر شي. دلته چې اوس ظاهراً تیریږي، اوس دا ډېر په کامه هغه کې دي. اوس ګوره څو حملې وشوې دلته، په د چینی مقاماتو باندې هم وشوې، په روسانو باندې هم حملې وشوې. په هماغه وخت کې د بحثونه لږ ډېر تاوده وو، او کله وخت چې دوی ډېر تیز حرکت وکړي اسلامي امارت د روسیې او د چین په طرف کې، نو دوی دلته بیا حیاتان رالیږي. هماغه وو چې دوی د قطر هیواد د صدراعظم یې راولېږلو چې بالاخره مستقیمن د امیر المؤمنین سره یې په کندهار کې ولیدل په دا مسایلو باندې. دا په دې معنا چې امریکا اجازه نه ورکوي چې چین دی دلته تر هغه حده پورې، بل خصوصا د چین د پاره لیتیوم ډیر مهم دی. لیتیوم نه یوازې چې د امریکای بلکې د ټولې نړۍ د پاره مهم دی، نو ځکه نړۍ د برکی سازی په طرف ته ځي. نو د دوی جګړه اصلا په افغانستان کې په دې نه ده، د دوی جګړه دلته نه په رژیم ده، نه په حکومت ده چې څوک په حکومت په سر کې دي، دوی په خپلو ګټو ده. د اوله نه ده تر اخیره پورې بمداوي، ځکه د امپریالیستانو د ستراتیژۍ یوه برخه هم دا ده. دوی هر هیواد کې چې څه پیدا کړي په هغه باندې دوی بیا مشاجره کوي. نو چین هیواد یا د امریکا چې اوس ډېره کوم وخت کې غوسه ښیي یا ولایت همدا شی دی، نو چین هم هغه د تر اوسه پورې هغه د مساینکو هغې قرارداد د لا تر اوسه پورې په اجرا کې نه دی راوستلی. یوازې په د موږ د امو د نفتی د قشقري بلاک باندې، بله، دغه کې یو څه نه څه هغه فرزن دی په ډېر کم هجوم سره هغه راوباسي، خام تیل راوباسي، لیکن تر اوسه پورې هغه څه چې ضرور دی هغه نه دي کړي. یوازې اوس هم د امپریالیستان یو بل خصوصیات هم دا دی لکه ایران چې تباه کړو، هغوی تعزیرات بندیزونه ولګوي، ځکه په هماغه وخت کې که یو بیلر د تیلو مثال به راوړو چې په $100 په نړیوال بازار کې خرڅېږي، دوی له دېغې چې په د بندیزونو لاندې راغلي په 50 یې خرڅوي په کچکي ډول سره. امپریالیستان هغه هم ترنه اخلي، د ځان په نفع کاروي. همداسې اوس ګوره روسیه،
چې د اروپا سره ډیره نږدې شوې په اقتصادي لحاظ باندې امریکای د چې ترسو اروپا بغاوت ونه کی ا دې په مقابل کې ا د فرانسې د امینول ماکرون پیشنهاد و چې موږ باید یو ځواک ولرو اروپאי ځواک او بل د روسیې سره ډیر نږدې روابط چې روسیا هم تر تغذیه کیده امغه و چې امریکای دغه ستونزې ورجوړ کړي چې په د اوکراین ستونزې تر پیدا کړه نو دغه نه موږ داسې اقتباس کولای شو چې په افغانستان کې به هم همداسې رقم ته امغه سناریو روانه امغه سناریو روانه ده تر هغه وخت پورې چې تر څو پورې دوی د پردې تر شا د افغانستان په سر باندې په خپل منځو کې معاملې نه وکړي او د دې معاملې په هڅه کې دي دوی خو دایمي دي دوی خو هر وخت د پاره د پردې تر شا دوی بسونه لري دوی اته یو په خواب ورته د سر لاین شرق او غرب ټول متحدانه که غیر متحدانه دلته نو بیا بلا مسله ده اوس ګوره د امنیت شورا چې کوم غړي هیوادونه دي په دا کې د یو هیوادونو چې هغه دریمه درجه هیوادونه دي هیڅ استازی نشته پکې دوی په خپل منځ کې دنیا تقسیم ده په جغرافي لحاظ تقسیم ده په اقتصادي جغرافي هم تقسیم کړی ده نه نه کوره ډاکټر صاحب که د هند د افغانستان او چین روابطو اغیز ته راشو دلته سیمه ده دلته ګاونډي هیوادونه دي په دغه باندې به اثرات څه وي د دغو دواړو اړیکو که چېرته داسې وي چې چین د افغانستان سره ښې اړیکې ولري همدا قسم ته پاکستان د دغو اړیکې په غوسه کوي ځکه پاکستان غوښتل چې او غواړي چې د چین سره دوی اړیکې ولري او که چینایان د افغانستان سره اړیکې جوړول غواړي باید د پاکستان د لارې وي په د اوس وخت کې چې د پاکستاني مقامات د افغانستان د امارت په وړاندې تیزه ژبه کاروي د دې علت همدا دی چې غیر مستقیم دوی د پردې تر شا وایي چې موږ خو د امارت په سر باندې هم په اقتصادي لحاظ باندې هم په سیاسي لحاظ باندې وځپل شو نو اوس که چېرته د ګټې وخت راغی دغه ګټې باید امارت د موږ د لارې واخلي دوی باید مستقیماً د یو چا سره خبرې ونه کړي کمه فیصدي باید امارت واخلي او ډېری پاکستان واخلي نو که چېرته چین مستقیماً په افغانستان کې داخل کیږي په اقتصادي لحاظ باندې دا د پاکستان دپاره هم یو ګزار دی د سیمې د نورو هیوادونو دپاره هم یو دی یا د ایران دپاره د تاجکستان د ازبکستان دپاره دا خو دوی دپاره کوشش همدغه کوي دلته چې یا د ټي ټي پي په نوم یا نور بانې جوړوي دا خو مستقیمه نه شي ویلی ځکه دلته خو افغانستان اوس د یو حکومت څښتن دی دا خو داسې ویرانه هغه نه دی هیواد نه دی د مخکې په قسم ته چې ووایي چې دلته ولې د افغانستان حکومت د چین سره قرارداد کوي دا دوی ویلی نه شي ځکه د افغانستان حکومت وار په ویلي چې موږ مستقل یو په خپلو داخلي چارو کې د هیچا مداخله نه منو نه د چا په چارو کې مداخله کوو نو دوی اوس نور بله لار نه لري د دې دپاره چې د دنیاوالو مخه هم افغانستان ته راواړوي کله یو بنا کوي کله وایي چې ولا په پاکستان کې چې کوم تروریستي ډلې دي هغوی لاس ته ډېرې مډرن رسالې ورکړل شوې دي او حال دا چې دا مډرن رسالې به د پاکستان د لارې دلته راتلې په هغې وخت کې هېڅ خبره نه وه قطارونه به چې د امریکا راتلل افغانستان ته هلته به د تورخمه پورې هغوی دپاره ښه امنیت نه ول کېده هلته جواز لره خو اوس چې هر کله همدغه د وسلو په هغه کې په انتقال کې یو بلې خواته مستقیما دوی لاس لري بیا دا د افغانستان دپاره یو بنا ده نو که بل اړخ ته راشو د مرکزي آسیا برخې ته د یو کمربند یوې لارې مسلې اثر به څه وي په سیمه باندې نو دا خو د دغو دپاره که چېرته افغانستان داسې دی د آسیا دپاره لکه یو بام حیثیت لري په افغانستان کې دلته اقتصادي پروژې دلته سیاسي ثبات دلته اقتصادي ثبات دا خو د ټولو دپاره دوی د ځان دپاره په خیر نه بولي ځکه دوی غواړي چې دغه کارونه باید دوی د لارې وشي دا خو د دوی دپاره د منلو وړ نه ده اما اوس خو دا لاره په دوی هم ورتیریږي دوی هم سره نښلوي دوی خو نښلوي خو دوی داسې وایي چې دغه کې باید دوی که دا نښلوله دا لاره چې هم تیریږي د افغانستان د لارې تیریږي دوی وایي چې په دې کې هم موږ باید یوه نه برخه لرلی دا باید موږ د لارې دا کار شوی وای نه افغانستان باید په خپل ولې دا فکر پیدا شي ظاهرا دوی برعکس وایي مثلا همدا پاکستان وایي چې باثباته افغانستان پیاوړی افغانستان د پاکستان په ګټه دی ګوره زه وایم چې که چېرته پاکستان د زړه نه دا غوښتلی او دغې خپلو خبرو ته ژمن وای نو په دې اوس وخت کې چې د افغانستان د خلکو په وړاندې دوی کوم اقدامات وکړل دای باید نه وای کړي دای د ټولو بشری حقوقو د مهاجرت حقوقو د نړیوالو حقوقو خلاف کارونه وکړه دای په دې اساس وکړل چې د امارت ته په غیر مستقیم باندې فشار وارد کړي مننه صمیم صاحب چین
فکر کوي په افغانستان کې د امریکا د تشې د ډکولو په هڅه کې دی؟ هغه به خامخا کوشش کوي، دارنګه به روسیا هم کوشش کوي چې په دغه لحاظ باندې ځان نږدې کړي افغانستان ته. لیکن دغه ګټه چې دوی له افغانستانه په دې لحاظ باندې وړي، نو هغه زما په نظر باندې اوس بې نسي و. ولې افغانستان تر اوسه پورې چې د کوم چا په لاس کې لوېدلی و، هغه داسې خلک و چې افغانستان یې د هر چا په ګټه باندې استعمالوي. لیکن اوس امارت اسلامي هغه دلته په افغانستان کې یو اسلامي حاکم نظام لري، او د هغه نظام تقاضا دا ده چې د افغانستان اولیا منافع اسلامي ارزښتونه دا مکمل خوندي وي او د ده دپاره مبارزه سوې ده. زه وایم چې ګورئ، موږ که چیرې ده ته وګورو چې دغه د امریکا په مخالفت کې په افغانستان کې به افغانان ژوند وکړي که بې نه وکړي، او چې په رسمیت یې نه وپېژني دلته به د افغانستان په څه حالات کې وي. نو زه وایم چې راشئ، موږ که چیرې په مادي لحاظ سره ورته وګورو، نو دغه ټوله نړۍ اوس د امریکا تر اثر لاندې ده، د ملګرو ملتو تر اثر لاندې ده. د هغو مخالفت دا ورته ګران ښکارېږي سوې کې، او په دې کې خپل تاوان بولي. لیکن موږ په عقیدوي لحاظ سره کراوه، خو موږ د افغانستان خلک مسلمانان یو. بلې، دغه امریکایانو ته سمات امارت اسلامي ورکړې ده، دا په عقیدوي لحاظ سره وه. تاسې به په یاد وي چې دلته به یو ځوان هغه د ایمان د جذبې په خاطر باندې خپل ځان قربانی کو، او امریکایانو ته به ماتې ورکوله. په مادي لحاظ سره موږ دونې پاته وو، لیکن په عقیدوي لحاظ سره د لوی خدای جل جلاله نصرت شامل حال سو، او دغه مغروره ځواکمنه امریکا د په افغانستان کې ماتې وخوړله. بله، صمیم صاحب، فکر کوئ چې چین د امریکا ځای نیولی سي؟ خو زه وایم چې هغه موقع دلته اوس نه ده مساعده. دا دنیا زورور هیوادونه هغه کوشش کوي چې افغانستان په دې طریقه باندې استعمال کړي. زوم امارت اسلامي هغه چاته اجازه نه ورکوي چې دغه ملک د خپل سیاست اقتصادي اړخې کرا چې مثلا سیاسي اړخې نه، که د اقتصادي پلوه کولی شي چین هغه ځای اقتصادي لحاظ باندې افغانستان حق لري چې هغه له هر چا سره اړیکې شي کړي. هغه ضروري نه دی چې خامخا به د امریکا په امر باندې له یو چا سره اړیکې ښې کوي یا بې خرابوي. په اقتصادي لحاظ سره د بشریت په لحاظ سره یو ډول د امریکا تر اثر لاندې دی، همدو تفکر همدا دی. بالکل، د امریکا خو دا هر څه په لاس کې نیولی دی. زوم که د بشریت په لحاظ سره موږ سره راواخو، افغانستان یو بشر د حق لري چې د خپل بهبود او پلاح دپاره، د خپل اقتصاد د ښه کولو دپاره، هغه له هر ملک سره آزادې اړیکې ولري او ښې اړیکې ولري، او هر ملک د خپل ځان په ګټه باندې استعمال کړي. نو دا د افغانستان یو حق ده. لیکن هغه مسله چې افغانستان به بیا یو بلاک جوړیږي، د یو بلاک سره به ملګری کیږي، هغه مسله اوس دلته زمینه نه ده مساعده. مننه سمکار صاحب، څه کول پکار دي اوس؟ دا وضعیت دی، د چین سره اړیکې دا دي، څه ډول کولی شو چې دغه تعامل په رسمیت باندې بدل کړو؟ نو دته خو لا ډیر وخت پاتې دی ما په نظر، ځکه چې مزال ته پکار دی. یوه لاره شته، دا دی چې موږ افغانان په خپل منځ کې هغه د دوهې پاتې برخه چې کومه ده، د هغې د حل دپاره خپلې هڅې سره ګړندۍ کړو. او موږ بېوسي ده، ځکه موږ یو چا سره په بلاک کې نشو تللی، او که وس مو لرلی بیا به حتما دا کار موږ کولو، ځکه چې په نړۍ کې یو اصول هم دا دی چې ته د چا سره باید په ملګرتیا کې، یعنی د دښمن د دښمن سره باید ته ملګرتیا وکړي. خو اوس وخت کې زه بیا په دې ډیر ټینګار کوم چې موږ افغانان دی په هغه څه کار وکړو چې هم د چین طرف ته موږ ډیر قدم ونخلو، هم د امریکې لوري ته ډیر قدم ونخلو. اوس دا موږ ته نه ده معلومه چې د دوهې تړون اصلا په دې کې څه دي، مواد یې څه دي، ځکه دا امارات اعلان کړي دي هغه څه چې څلور برخې لري اعلان شوي دي. دا خو دا خبره ده، نو بیا ولې دومره مهم و چې کله په امریکا کې زلمی خلیلزاد و د هغه وخت د بهرنیو چارو وزیر او د دفاع چارو وزیر استهزا کړل کانګریس، حتی د تړلو دروازو تر شا شرط کیښودلی شو، حتی دا وویلی شول چې زلمی خلیلزاد ورته وویل چې زه به په لاس چاته دا سند نه ورکوم، یوازې به د عبارت نه ورته وایم. آیا که دومره ته مهم نه وای، نو څه اړتیا وه؟ خو دا خو ټولو ته افشا شوی سند و، درې واره کې سند دی. خو مهم دا دی چې موږ لا تر اوسه پورې په هغو
عمق دی یغ سند باندې څوک نه پیږي. ممکن چین په پوه شي، ممکن روسیا په پوه شي، ځکه یغو استخباراتي قوت د هر چا نه زیات ده. کی نو بیا هم که موږ په خپل منځ کې متحد شو او یوه ګډه پالیسي جوړه کړو، فرضاً اساسي قانون ولرو، موږ که د نظام د بڼې څرنګوالی واضح کړو چې خلک بیا هغې دپاره تیاری ونیسي چې په رسمیت یې وپېژني، که موږ د اساسي قانون پر بنیاد باندې موږ کورنۍ او بهرنۍ پالیسي جوړه کړو، او همداسې د نړیوالو چې څه غوښتنې لري په متحد المال ډول سره دوی بیانوي، یغو دپاره موږ بدیلې لارې ولټوو چې هغه یو عام متل دی وایي چې نه سیخ وسوځي او نه کباب. نو په صورت کې موږ یو ډیر قوي دیپلوماتیک راکړه ورکړه، یعنی دغه تیوري رامنځته کړو چې دوی سره خلکو سره بسونه وکړو، چې تر څو موږ دوی په دې مطمئن کړو چې موږ یوازې متوازن یعنی بې پارې او اقتصادي محوره پالیسۍ باندې اتکا کوو. چې دغه موږ هغه وخت کې په میز باندې کېښودلی شو چې کله موږ اساسي قانون ولرو، نو هغه اساسي قانون ته خلک ډېر بیا نړیوال ارزښت ورکوي. اوس په داسې یوه حالت کې موږ ساتل شوي یو چې موږ یوه طرف ته مو څوک په رسمیت نه اخلي. دغه بعضې ډیپلوماتیک روابط چې دوی موږ سره لري، لکه چین او روسیا او ترکیه او پاکستان او ایران، هغوی د خپلو ګټو د تامین دپاره دا کار کوي. لیکن په همدې موضوع کې موږ باید په خپله یو سره سلا شو او یو واحد نظر رامنځته کړو. مننه کوربات ډاکټر صاحب، څه کول پکار دي، حل لاره څه ده؟ زما په نظر د ټولو نه مهمه خبره دا ده چې په داخل کې موږ باید یووالی متحدوالی ولرو. د افغانانو هغه غوښتنې چې د هر افغان په ژبه او په خوله باندې دي، په مطبوعاتو کې دي، هغو ته اسلامي امارات د شریعت په چوکاټ کې زر تر زره د حل لاره پیدا کړي. خلک چې نهیلي دي، هغوی باید راتلونکي ته امیدواره وي. هر څوک چې وسوګور هغه وایي چې د افغانستان آینده به څنګه وي، څه به کیږي. د افغانستان په آینده باندې اوس هیڅوک بحث نشي کولای. یو طرفه یې که د افغانستان هغه مثبت اړخونه سړی وګوري، بل طرف ته منفی ته فکر وکړي، بل طرف ته دې دپاره چې بغیر د نړیوالو د رسمیت نه، د هغوی سره د اړیکو نه، د موږ ژوند چې دی سخت دی، دا هغه به ژوند به موږ باندې تیریږي، تیر به شي، خو دا به ډېر سخت وي. د بل د طرفه که چېرته موږ په هغه داخلي مشکلاتو ته هغو ته د حل لاره پیدا نه کړو، نو بیا به موږ ډېر زر هم په اقتصادي لحاظ باندې، هم په سیاسي لحاظ باندې مشکلاتو سره مخامخ کیږو. د ټولو نه مهمه دا ده چې د افغانانو هغه داخلي غوښتنې چې هغه د تعلیم په حق لدي، هغو ته مثبت ځواب ووایي، د خلکو په مخ د تعلیم دروازې خلاصې شي، خلکو ته د کار شرایط برابر شي. اوس ډېر خلک د بیکارۍ نه رنج وي، خلک د اقتصادي مشکلاتو سره مخامخ دي. خلکو ته تعلیم کړی دی، خو خارج ته چې اکثریت خلک ځي، دا د دې دپاره نه دي چې د اسلامي عمارت د ویرې ځي، دلته د ژوند په خاطر کې دی. هغوی د یوې ډوډۍ دپاره ځي، دلته وایي ډوډۍ پیدا کیږي نه، دلته وظیفه نشته، کار نشته. همدو تفکر دا دی چې دا د همدې دنیاوالو له لاسه دي، پیسې کنګل دي. ګوره، خو زه وایم چې د دې دپاره، د موږ دپاره پکار دي چې اول دغه داخلي مشکلات حل کړو، په داخلي کې اختلافات حل کړو. هغه څوک په سیاسي لحاظ باندې د امارت مخالفین دي، د هغوی سره خبرې وشي، هغوی ته قناعت ورکړل شي، وروسته د هغې نه که امریکا په موږ باندې بیا اقتصادي حالات لګوي، په موږ باندې ډېر منفي تاثیرات نه شي کولای. ځکه لکه شمالي کوریا باندې چې تاثیرات نه دي کړي، موږ نه شي کولای، خو ژوند به مو سخت وي. نو د دې دپاره د سیاست هغه کوم تعریف چې دی، چې سیاست هغه نظام ده، سیاست هو نظام یحفظ حقوق الله وحقوق العباد، چې د الله او د بندگانو حقوق ساتي. نو موږ د الله په حقوقو کې باید د شرعي حدودو نه، د شرعي حقوقو نه عمارت ته موږ نه وایو چې د چاته دي تیر شي، خو هغه د بندگانو حقوق چې الله ورکړي دي، هغوی نه امید دا دی چې هغه زر تر زره ورکړي، تر څو خلک سره هغه مایوسي چې دغه ختمه شي. د دې لپاره فرصت مساعد دی. نو د دې دپاره خو په داخلي کې اوس د تعلیم دپاره هیڅ مشکلات نشته. په اقتصادي لحاظ باندې پروژې شروع شوي دي. نړیوال بانک اعلان کړی دی چې په 2024 جنوري کې به هغه پاتې پروژې په افغانستان کې هم تکمیل کړي. زه وایم چې د خلکو د ګمارلو دپاره د هم امارات خپله غېږه واسع کړي، هغه کوم خلک چې تخصصي زده کړې لري، مختلفو بخشونو کې دکترا تخصص کړی، د هغوی نه د هېواد د ګټې دپاره کار واخیستل شي. کور جواد سمیم صاحب، څه کول پکار دي؟ محمدي صاحب، زه وایم چې ګوري په افغانستان کې دلته موږ ته د خپلواکي او ازادي او خپل ارزښتونه ساتل دا تر هر څه مهم دي، او د دې دپاره مبارزه سوې ده، قرباني ورکول سوې دي. زه هم که چېرې موږ دا ازادي ساتو، نو ازادي دا په مفته نه ساتل کېږي، مشکلات غواړي.
مخکې افغانستان او اوس افغانستان که موږ سره پرتله کو نو موږ تر مخکې افغانستان اوس ستونزې ډېرې راکمې شوې دي. دلته جنګ و جګړې وې، دلته بهرنی واکمن و، دلته د چا سر مال عزت ته محفوظ نه و، هر څه د بل په اختیار کې و، انتخاب هم بل کاوه. اوس الحمدلله هیواد کاملا په امن ده، دلته جګړې نشته، دلته افغانان نه وزل کیږي. دا هغه حالات دي چې موږ یو قسم په دې باندې شکر وکاږو. داسې موږ اوس دغه منافعو ته رسیږو چې ټوله نړۍ هم په رسمیت وپیژني، یا خپل هیواد په اقتصادي لحاظ سره هغه دونه پورته کړو چې له پرمختللو هیوادو سره برابر کړو. نو دا زما په فکر باندې وخت اړتیا لیدل کیږي چې څه وخت باید موږ څه مشکلات وګالو چې دغه منافعو ته ځان ورسوو. راځو دې ته چې دغه د تعامل مسله یا د دنیا د رسمیت مسله هغه موږ ډیره مهمه کړې ده، په داسې انداز باندې چې که زموږ هر څه په هر قیامت وي باید موږ یې ترلاسه کړو. نو زه وایم چې دا به زموږ یو اشتباه وي. هغه ارزښتونه چې موږ په ډیرو قربانیو لاسته راوړي دي او هغه اوس بیا د رسمیت په نتیجه کې بیرته له لاسه ورکوو، یا بل چاته مداخله په خپل هیواد کې ورکوو، یا دا هیواد د یو چا په سیاست ښکار کوو، نو دا به زموږ یو ډیره اشتباه وي. تیر تاریخ ته که موږ مخ ورواړو، دا هر څه موږ لرل په دغه شل کلنۍ دوران کې، لیکن دلته زموږ مبارزه بیا د څه دپاره وه؟ دلته د افغانان شهیدان کېدو د څه دپاره، دا هجرتونه د څه دپاره وو؟ نو د دې دپاره مهمه ده چې افغانستان به انشاءالله ابادیږي، اقتصاد به په مخ ځي، او دا نړۍ به مجبوره ده له موږ سره به یو تعامل ته ځان رسوي. لکه څنګه چې امریکا موږ په عقیدوي لحاظ سره ماته کړه، دا رنګه به انشاءالله د رسمیت اندازې ته هم دا هیواد رسیږي. خو لږ وخت اړتیا سته، باید دغه ته موږ تلوار نه وکړو چې موږ دې خامخا نړۍ په رسمیت باندې زر وپیژني، ځان ورباندې وپیژنو، نور که هر څه موږ له لاسه ورکوو هغه پروا نه کوي. کوربت سمکنی صاحب، همدې مسله کې بیا هم پاتې کیږم، یو سوال چې په ذهن کې بیا هم راپیدا سو، هغه دا ده چې نړۍ زموږ نه دغه تعامل په کوم قیمت غواړي؟ نو نړۍ خو دائما په دې فکر کې دی چې په افغانستان کې باید داسې یو حکومت رامنځته شي چې په هغه کې د دوی ګټې نغښتې وي، یعنی د دوی د ټول ګډونه حکومت تر شعار لاندې چې ګرچې تعریف نه لري، خو بیا هم غواړي چې هغه څوک چې د دوی د روح روان برابر خلک وي. په دې باندې نړۍ ډېره ښه پوهېږي چې دلته دا هیواد په 45 کلونو کې په شکلو د اشکالو سره دلته هیوادونو پانګه اچولې ده. دوی د هغې پانګې ثمرې ته چې نه وي رسېدلي، دوی دا کار نشي کولی. او بل امپریالیستي فکرونه هم دا دي چې په هر وخت کې دوی د حکومت د بڼې نه معلومیږي چې دوی د یو داسې د درو قواوو حکومت دائما په داسې هیوادونو کې مستقر کوي چې تر څو دوی ګټې تامین شي. نو دا به موږ مجبور یو چې یو څه به لاس ورکوو او یو څه به لاسته راوړو. په کوم قیمت؟ د سیاست د لاسته ورکولو په قیمت باندې. صحیح ډاکټر صاحب، تاسو هم له دې سره همغږي یاستئ چې نړۍ زموږ نه یو قیمت غواړي په رسمیت کې؟ نړۍ نور زه فکر کوم چې نور قیمت نه غواړي، خو نړۍ دا غواړي چې هغه خپلې کومې ګټې چې دي هغه په افغانستان باندې ومني. کنه نړۍ موږ ته دا نه وایي چې تاسو د اسلام د کومو احکامو نه موږ ته تیر شئ. فکر نه کوم چې دوی په دې پیغام کې که نړۍ چېرته د موږ د تعلیم په حق کې ووایي دغه غم د ورسره وایي د امریکا سره چې افغانستان خلک دغه د دوه کاله بې تعلیمه شوه، یا ښځې بې تعلیمه شوه، یا خویندې بې تعلیمه شوه، یا د بشر حقوق ورسره وایي، خو دوی به ډېر اقدامات کړي وای. دوی شاید په افغانستان باندې دغه اوس کومې بشري مرستې چې رالیږي دغه هم بندې کړي وای. خو نه، نړۍ هم افغانستان د لاسه نه ورکوي، نه غواړي چې افغانستان یا امریکا نه غواړي چې افغانستان د لاسه ورکړي، بلکې غواړي چې په یو بل باندې نوم باندې طالبانو ته کوم شی دی چې هغه دوی ته ډېر محترم دی، دوی ته سرې کرښې دي، غواړي چې هغې ته لاس ورولي. او په دې باندې امریکا هم پوهېږي چې طالبان د دې نه نه تېرېږي، خو دوی غواړي چې خپل هدف ته ځان ورسوي. امریکا او نړۍ یا همدا چین د تعامل بدل کې څه غواړي؟ ګوره محمدي صاحب، دا واضح خبره ده، دا تر لمر ښکاره ده چې امریکا یا په ټوله کې لوی هیوادونه هغه غواړي چې دلته افغانستان خپلواکه نه واوسیږي. د افغانستان داخلي او خارجي سیاست دا واګې د دوی په لاس کې وي. د دغه دپاره امریکا راغلی و افغانستان ته، د ده دپاره روس راغلی و افغانستان ته، د ده دپاره انګلیس راغلی و افغانستان ته. هغه نه غواړي چې موږ آزاد پاتې سو.
دا موږ سي ازادي اخستې ده اوس دا څه په سوال هم نه ده ځینې اخستې په خیرات هم نه ده ځینې اخستې د دې دپاره موږ یو داسې مقدسې وینې قربان کړي دي چې هغه خپل سرونه ورکړي دي له امریکا م ازادي اخستې ده نو زه وایم چې دغه د تعامل مسله چې اوس دوی کم شرایط رامخته کوي دوی نسي ویلی سر اصلا هغه غوښتنه وکړي چې د دوی مقصد ده له دغه وجې له نورو لارو فشارونه راوړي درنو میلمنو له تاسو ټولو یوه نړۍ مننه درانو لیدونکو له تاسو خپل ټولو همکارانو په مننه سره زموږ د نن شپې تودې خبرې په همدې ځای پای ته ورسېدې تر بیا د خدای په امان.